بسم الله الرحمن الرحيم نن لگی خبری کو د دی سکلز او د ایجوکیشن په اړه کی مونږه یو مسله ده چې مونږه ایکستریمیست یو ایکستریمیست مطلب دا چې مونږه خبره کې بس ایکستریم لیول ته رسو کو څوک د سکل خبره کوي نو هغه بالکل د ایجوکیشن نه انکار کوي یره وی ډیگری باندې سکے او کو څوک د ډیگری خبره کوي هغه په سکل باندې سکے خو دوړه دیو بل سره تړلې خبرې دی دوړه دیو بل سره لازم او ملزم دی مطلب کته سو غوړین نو زموږ میکسیمم سټوډنټان هغه د ملک نه بهر د وتو کوشش کوي هغه کا ماستر لزیا کا پی جی لزیا کوشش کوي چلته ورو سیټل شي په زرګو کسان ګریجویټ کیږي زموږ په ملک خو هغه تاغه سی هغه جاب او اپورتونټی هغه سینې ملوي مسله په کم ځای کې ده یا د بهر ته چې کوم کسان لړ شي د دې مقصد سي مین خبره خو یو دی چې دې ته جاب نه ملويږي په پاکستان کې ریزن یو هغه چې دغه په وجه باندې دې بهر ځي اوس د جاب ولې نه ملويږي ځکه چې سکلز نشته زموږ سره زه تاسو ته یو ورګه غوته کې اگزامپل درکوم پرون زه لیب کې نه سوم نه زموږ یو پروفیسر لا یو سټوډنټ راغی هغه دغه سره ملويدو زموږ پروفیسر چونکان کوي ته تل یو میټینګ باندې نوال ته کې زنا سوم نو هغه ماته وی چیرې پروفیسر سو شومنګا سی ګپ لگاوم ما خیر دی یا سو و تا خو دغه خون دی وکو اما دوی چیرې غسلورم سمستر او ماته وی چیرې زما په هفته کې د دریو ورځې اوپتی نظام چې د پروفیسر مال چرته جواب وګوري توس یو دې خبرې کې ډیر تاسو سوچ پدې باندې وکای ایا دا پاسیبل دا چې په پاکستان کې ته د یو پروفیسر خو ته لاړ شي او هغه ته توی چیرې مال په انډستری کې تجربه وګوره مونږ آی ایم ریلی سوري بټ د ټونو نمبې خو مونږ چې زمونږ کوم پروفیسر دی هغه ته پتم د انډستری نشته دا غي دغه بس په یونیورسيټي نه کس فارغ شو په دغه یونیورسيټي کې بیا لیکچرر ولګیت او بیا پروفیسر ولګیت او غن نور دغه ټیچرانو پروفیسرانو جوړي نو مطلب زه خبرې زما دادې چې دلته کې دی په دریم سلورم سمستر کې او دی دغه سجابونه دغه انټرنشپ دغه کوششونه کوي نو چې کله بي دی بیا دی فارغ شي انجینر نو دی بیا بالکل بیکار نه کینی نو زمونږ زما بخپل الکتریکل انجینرینګ کړي یا دی پی ایچ ڈی تر اوره سره آی ډونټ نو ریلی آی ډونټ نو هاو ټو میک ا سیمپل سرکټ نو کومه یو انډستری علی نو په ما باندې باغ سکی انډستری او کس علی سلا انجینر علی دی د پاره چې ته افیشنسی یا د دې په دې کم د سیستم چې ایگزیستینګ سیستم چې دې په دې کې افیشنسی راولي یا نور په دې کې امپروومنٹ راولي نو چې زه په هغه پوهیږم نه ما خو سلور کاله ډیگری وکړم ته خو خول انډستری نه د نو سکل ما کې کم ځای نه راشي نو د دې ټولو خبرو نه چول دادې او د دې ټولو خبرو مقصد دادې چې موږ ماشومان سکول ته داخل کوو او شپاړه سو تله سو شل کاله غریبانان سبقونه وی او دا غینه ورسته غی ته جاب نه ملويږي نو بالکل دا غیره پرم نه سړی ریسرچ شي کنه چیرې دا دوره پیسې مې ولګولې دوره ټایم مې ولګاو نو دا غیره پاره زوري خبره ده چې کوم ماشومان دي تاسو د خپل ماشومان له د ګرانی ګرانی موبایل یو دالې نو دا غی په زیبانې دی له لپټاپ والے او غی ته وخه یې چیرې سکل به ته څنګه د سکل نه زما مطلب څه دی فار ایگزامپل یو کس ته هغه انګلیش کی نو هغه د پکار دی چې هغه کانټینټ رائټینګ از د کی هغه ایس ای رائټینګ از د کی دغه سی که یو سړی انجینیرینګ کې هغه لفقار دی چې هغه لاړ شي خپل فیلډ کې ګوري چې یاره په ډیلی لایف کې وځه سکو نو دا خبره ډیره زیاتې ضروری دی د سکل نه بغیر بالکل ایجوکیشن اړو سکار نه دی او د ایجوکیشن نه بغیر سکل د سکار نه دی د وړ دی بل سره لازم ملزوم دی مهرباني وکړئ لکه تاسو ګورئ د نرسری نه به ماشوم روان شي شپاړسم ته بورسی کدل تاسو په دغه ټایم کې دی ټول ورځ په دې موبایل باندې ټیک ټاک کې او ټول ورځ د پبجی گیمونه کوي فوټبال او کرکټ خو بیا هم فزیکل استاتیکم گروت ته غدا غي سره کیږي فزیکل گیمینګ دی اوکی دی خو لکه کم د پبجی کم د ټیک ټاک کې دا چې تکي نو د دې په ځای باندې کته څه ټایم ورکی په دغه باندې تخپل د ټایم انویسټ کی نو زما خیال دی چې دا به ډیر زیات بهتره خبري او زه خاص کر دی خپل سټوډنټ تا کم چې اوس په یونیورسيټو کې دی نو به رباني وکړي دا خپل چې تاسو کم فری ټایم دی په دا ټایم تاسو سلو به سه آنلاین کار کې تاسو دنیا ډیر بل طرف ته ځي نو تاسو مهرباني وکړي آنلاین کار ته آنلاین بزنس وګورئ چې را دغه بسنګ سٹارټ کړي زمون میکسیمم کمپیوټر انجینیر یو دی ډونټ نو هاو ټو انسټال ا ونډو
نو د دې سره به تاسو کې د کم زینه به داخله ته پوکې نو مهرباني وکي دې خبرو باندې فوکس ورکي او دا خبرې مونږ وایو چې شپږه ته لس کاله بعد بیا تاسو راځي چې کم از کم دغه مسلې ته نه کمی مسلې چې مونږ ته دي دویمه دا خبره چې څومره په دې معاشره کې پروفیشنل کسان دي مهرباني وکي ځان مغلې کوي چې صورت نه کیږي بل سری سره هیلپ کوي هغه ته لار خیې کم چې ایجوکیټډ خلک دي ته کو صرف د ځان د پاره وی چې یې رزق شوي زما سره ګاډی وی زما سره بس خکور وی زما خزه بچی اور سره بس ډیټ سیټ بل پتن در مسړه نو آی ایم سوری ټو سی خو والله چې زناور د نم خدي نو مطلب د انسانیت کار دا دی چې تاسو ټول د مونږ ټول یو بل لاس ورکو او مونږ ټول مخ په ترقی باندې روان شو والسلام.